نن سبا خلق د ارتقال ډرامه ما ډیر یادې د ارتقال ولا ټوکې دا ارتقال ولا د په ارتقال ډرامه کې دا تاسو د خلکو ډیر زیات خیال ساتئ او د دې لپاره مونږ وی چې دا خلق زمونږ او د دې لپاره راوړو د خلکو لپاره د خلکو قوم د خدمت ته راوړو مونږ وی چې خلک هم خوشاله دي تاسو کته شي څنګه تاسو ډرامه ډیر اړې راګورې تاسو ته ودا د باندې لیدلې دا په پیل ځل چې کوم ځای کې دا ټوکې په بازار کې راغلې دا او د دې نوم څه دی دې ته خلک ارتغل نوم وای نو درامې نوم خلک دی وال درامې کې دا ټول ټوکیا دا دا په تاسو سردان هم به ورکو ځکه چې دا ډیماند نو می نو ډیماند په پیل ځل باندې دین نو ریټ خې خدي پرایس کو نن سبا خدي او په بلې پینې له پته نه لګي او سګه سګه خې ریټ خدي سر ریټ کې دا ریټ 450 روپے دی 450 واو دا د سن دی نو ټوکیا ګان مختلف دا مختلف ټوکیا دا ډیر سپیشل جوړ شوی دا اسې د شکل نم ډیر خولې دا واو او کاریم خدي دا چاینا دا کو او دا چاینا جوړ صحیح صحیح واو او جوړه کړی ته سیده چې لګا دا عام کچ ساروی د پاره کې دا معیار خو برابر دا معیار ډیر برابر تو کې صحیح